جمال الوجود بذكر الإله وتص... موز واحد داس عبادت دے چپدی کے دا انسان طول بدن مصروف ہوئی طول بدن پدی دا مصروف ہوئی او پموس کے اللہ رب العزت طرف تڑے رلو یا عاجزی دا انسان کا دا عاجزی اظہار کئی اللہ طرف تا ندا دی مونس کئی زکر دا عاجزی طول حدود پدے کے ختم شوی تھی تا سو گوری چکل انسان اللہ تو ادری گی دا طول نا اول چکم دے اللہ اکبر لا سنہ دا سی کی تا سو دا پتہ چکل انسان گرفتار کی گی اغلا سنہ دا سی اچت کی دا دی مطلب دا دے زہیس نکوم زب بالکل تا تا محتاجیم ستا کنٹرول کیم ما کیس طاقت نشتا او زه اس چکم دے نافرمانی نکوما چکلم پولیس والا سو کی جی وی ہینڈز اپ لہسون اوچت کا بس لہسون دی اوچت کو اگا پا امن کیشی چی اس دا انسان منگ تا محتاج شو او دا کیس طاقت نشتا نزدول نا اول چی انسان اللہ تا ادری گی ہینڈز اپ لہسون اوچت کی یا اللہ ما ہر سا گزار کلا زه بالکل تا تا محتاج ما زما دا بدن ہر سستا شو خو پولیس والا خو انسان مجرم گیر ہی دلتا مجرم نہ دے دا دے مطلب دا دے ما دا دنیا ٹول مصروفیات شاہ تا گزار کر زما ستر گی تا تا مخامخ زما دا بدن گتے تا تا مخامخ زما لاس ہاں دا دے تا تا مخامخ او لاس دا سی نکی لاس دا سی کئی لاس دا سی خالی کی یا اللہ زما لاسونو تو گورا زما پا لاس کی دا دنیا یو کار نشتا زد فلانے کار کوم خو ما لاسونو خالی تا تا روڑی دی ما فلانے کار پر غستو ہر یو انسان خپل طرف نہ ہوئی یا اللہ ما پیسی لڑکڑے ما کار لڑکو ما مشغولا ختم کڑا زما خالی لاس گورا تھا تو ادھر دم او لاس داسی کی نو مطلب دا دے ہر سمیشا تو گزار پر دا انتہائی دا آجزی نخدا او انتہائی دا وفاداری نخدا بیا عزت مندو چلا سوچت کی نو واپسی دا سی پتہ کبر کے نخ کتا کئی واپسی چکم نے پارام انداز کے پدی سینہ بانی کی تھی اے پنوم مان کی لاس پنا مو ادری کی سوچے چامخ تو ادری کی دا سی ولاڑی عجزی نہ خدا دا نا نور نہ کی دی کی عجزی ڈیرا نہ دا دی کی ڈیرا عجزی دا چے دا سی لاس پنا مو سڑے ولاڑی نو یا اللہ دنیا میں گزار کڑا خوش تکبر نہ کوما یا اللہ پتہ با نے احسان نہ کوما دا دے عجزی سر بیم ستا طرف تو ولاڑے ما زکہ تز ما ربی دا ہر سمال تارا کڑی دی ستا شکریہ ادا کوما لاس پنا مو باندے ولاڑی بیا چکم دے سنگ چ اللہ اکبر کئی نو فوراً دد نظر نخکتش پہلا داسی گوری چ اللہ اکبر کی یک دم چکم دے نظر لان دخکتش سر لخکتشی عاجزی پد کی شروع شی جھکتی ہوئی نظروں سے اللہ کا سامنا کر پخکت نظروں بانے اللہ تو لڑ کستان زوی خدا تا داسی نیغ نیغ گوری خدا سر قطع کا ستا مور ستا پلار ستا نیکا او دا غرنگی دا بغیر دا غنا نظرون اخکت کی اگر چھتا نظر مخامق ساتی ستا بے موز کی خونا بہتر او آداب دا دی چھتا سجدے پزیبان نظر نو لاسون اخکت شی بدنی ڈیل شی او دا غرنگی عزتمندو نظرون اعلان دے پزبک بانی جوکاو شی اخکت شی دا دے آجزی انتہا تا رسیدل مظہر دے موز خو منگ سوچتے دے کڑے دا غرنگی عزتمندو پخل باندے دا اللہ حمد و ثنا شروع شی یا اللہ لاسونه میں مستا تابع کړو سترګې میں مستا په حکم خطا کړې پاتش وجبا یا اللہ سبحانك اللهم وبحمدك وتبارك اسمك وتعالى جدك ولا اله غيرك اے زما ربا ستا د پار صرف پاکی دا ته د ټول عیبونو نه پاکی ستا نم ډیر اعلی دے ستا درجه او بزرگی ډیر اعلی دا یا اللہ تا گوا اوسے گا ستا نہ بغیر ز یو ربم نہ منما ستا نہ بر ز یو سرم نہ منما ستا نہ بر ز حصوک نہ منما زما سترگی کی خکت شوی ستا د وجی نہ خکت شوی زما سر کی خکت شوی ستا د وجی نہ خکت شوی زما ک لاس پنامه باندې ولاړی ما یا اللہ ستا پنوم باندې ولاړی ما گینی ز د ملک بادشاہی ما ما ته زرګونه خلق لاسونه خکتا کئ ما ته زرګونه خلق چکم دے سر خکتا کئ خو یا اللہ زکنن د غلام پشان ولاړی ما ستا د وجی نہ ولاړی ما چاته بچی سرخ کا تکئی چاته بچی خبر امنی د چا خزه خبر امنی سو پکې لګ مخ کی داغه
چوکیدار خبره منی، څوک چې لک ډیر مخ کی داغه مزدوران خلق منی، د هر چا نه لاندې خلق شتا. یا الله زما د لاندې نشتا خو زستا د لاندې ما. نو بیا عزتمندو په خوله باندې عاجزي پیش کی، سبحانک، یا الله زه خو د عیبونو نه ډک یما. که د عیبونو نه پاک دی نو هغه صرف او صرف تی. دنیا کې که هر څوک وي هغه کې څه نه څه عیب وي، چې هر څوک وي څه نه څه عیب پکې وي. واحد الله رب العزت ذات تی چې د ټولو عیبونو نه پاک دی. بیا د هغې نه بعد جسم بالکل بے حرکت شي. بهتر مونځ دا دی چې مونځ کې به حرکت نه کې. ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ یو ځل په مونځ کې خپله ښځه یا لور اورټله، ویل دا څه کې خوځېږي را خوځېږي، مونځ کې به ډېر خوځېږي را خوځېږي نه، جسم بالکل د فوجي پشان، خو فوجي خو لږ نیغ ودرېږي، مونځ کې به لږ عاجزۍ سره ودرېږي. د هغې خپل کار دی، هغه د جهاد دپاره تیاری کوي. هلته به سینه روباسي، هغه هم د الله دپاره ده. دلته سر ښکته کې سینه لاندې کې هم د الله دپاره، په جهاد کې چې سینه اوچتې هغه هم د الله دپاره. اصل د الله منل دي چې کوم ځای کې وي سینه روباسا، په طواف کې پہلنی چکرو کې سینه روباسا، د پهلوانانو په شان ځا، پلانی جی کې لږ منډه وها، پلانی جی کې لږ تیز ځا، پلانی جی کې په آرام شا، غم د الله د پاره ده. دلته رتوی عاجزی اختیار قدم د الله د پاره. نو بهرحال عزتمندو بیا عاجزی په دې باندې ختم نشي، په قیام کې ډیره عاجزی ده، سر ښکته او دغه رنګ عزتمندو سترګې ښکته، لاس په نامه ولاړې، بدن کې حرکت کم شي، د دې باوجود بیا لږ نور عاجزی اختیار کی، رکو کې ښکته شي. یا الله زه لږ نورم کوم، لږ لاندې نور ښکته شي. بیا هغې کې سبحان ربی العظیم، یا الله ته هم لوی او ته پاک ذات یې، زمونږ سره لوی نه ده لایق. او لاسونه رامات کی، او خپل ملا راماته کی، خپل تندی ښکته کی، خپل سر ښکته کی. او دغه رنګې بیا په عاجزۍ کې د خپل، بیا په سجده کې د خپل عاجزۍ انتها وکي، خپل تندی، خپل سر، خپل غرور او خپل عزتمندو دا مخ پردا او دا بشر دا ټول پزمک او په خاورو باندې کیږي. دیو جن چې کله انسان الله تا سر بسجود شي، وی دا انسان داسې دی لکه چې د الله په قدمونو کې د سر ایښی وي، دومره الله ته محبوب. وی چې ده کله سر په ځمکه کېغوستو، نو ده خو په ظاهره په خاورو کې سر کېغوستو، خو ای زما بندګانو گواه اوسئ، دا داسې دی لکه چې زما په قدمونو کې سر ایښی دی. من تواضع لله رفعه الله، چې انسان عاجزی اختیار کی بیا دا اوچت شي. نو دا عاجزی انتها ده او معراج دی چې انسان خپل سر پخ ارځ کې سنه سخا وري، که جان مازي او دارنګي کدا ټیل وی سنه سره ګرد او غبار پارځي کې پروتي، تر اوسه د مونږ نماز په سر باندې لاس راکاګه خاور په پرتی. نو چار سومره پاک ځي سنه سخا وره پکې، نو به په سجده کې عزتمندو نو مونږ کې قدم به قدم عاجزي، قدم به قدم عبادت، قدم به قدم حمد و ثنا، قدم به قدم د جهاد په شان تکبیرات، الله اکبر، الله اکبر، الله اکبر، سبحانك اللهم، سبحان ربي العظيم، سبحان ربي الاعلى، التحيه لله والصلوات والطيبات. زما ټول عبادتونه خدای پاک استا دي. نو چې اخره کې دې سره ته وي الله وی السلام علیکم و رحمت الله. اے زما بندا چې تا دومره عاجزی وکړه، په قیام کې م عاجزی، په رکوع کې م عاجزی، په سجده کې م عاجزی، بیا چې په تحیات کې غوس کې ناستری، نو انتهایی عاجزی وکړه. یا الله زما هر څه ستا دي، التحیت لله والصلوات والطیبات، زما عبادتونه قولی عملی څومره عبادتونه ټول ستا. نو الله رب العزت درته وی زو زبندا السلام علیکم و رحمت الله، زو په سلامتیا سره خپل کور او خپل دفتر تزا. اخیری ټکی السلام راوستو او دا الله السلام علیکم و رحمت الله، سلامتی بستا شوا او دا الله رحمت هم ستا شو. دا دومره عظیم عبادت دی. په یو مونځ باندې عزتمندو زمون اسلافو جنگونه ګټلی دي، او په یو مونځ باندې الله راضی کړی دی، او په یو مونځ باندې عزتمندو بندې بیړۍ خپلې روانې کړي دي، او بندې چکۍ خپلې روانې کړي دي. نو مونځ داسې دی.